الله وی الله دا خبره کړې ده انا عند ظن عبدي بي زما بنده چې په ما باندې څنګه ګمان کوي هغه شان ورسره کوم یو سړی دی په الله باندې دا ګمان دی چې الله زما دا مسلې نه حل کوي الله یې مسلې نه حل کوي یو سړی دی په الله باندې دا ګمان دی چې الله زما دا غریبي نه ختموي الله یې غریبي نه ختموي یو سړی د الله باندې بد ګمان دی چې مړ الله زموږ بیماریانې نه ختموي الله ولې بیماریانې نه ختموي یو سړی په الله باندې ښه ګمان دی الله ورسره هغه شان کوي ځکه امام احمد بن حنبل رحمه الله چې کوم حدیث اوړی په هغې کې ورسره دا دي وګوته کېدی انا عند ظن عبدي بي الله وی زما بنده چې په ما باندې څنګه ګمان کوي زه هغه شان کومه ان ظن بي خيرا فله که د خیر ګمان را باندې وکړو نو خیر به ورته ورسي وان ظن بي شرا فله او که د شر او بد ګمان را باندې وکړو نو شر به ورته ورسي په الله باندې به همیشه ښایسته ګمان کې قصه د طالوت او جالوت معلومه تاسو ته که نه سوره بقره کې الله ذکر کړی چې کله طالوت روان شو د جالوت مقابلې له نو د طالوت سره بعض هغه کسان چې کمزوري ایمانونه ول هغه پاتې شو لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده منګه طاقت نه رسید جالوت په لښکرو باندې جالوت خو یو غټ بدمعاش سړی دی موږ د هغه سره مقابله نشو کولی قال الذين يظنون انهم ملاقو الله کوم چې په الله باندې ښایسته ګمان هغوی څه ووي واننا كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله اتوسه ګړې وړې وایي ګوره ډېرو وختونو کې داسې شوي دي چې کمزوري ډله په زورورې ډلې باندې زوروره شوې ده د الله په اجازت سره دې کې په الله باندې ښه ګمان وکړو که بد ګماني وکړو ښه ګماني وکړو الله سوي نتیجه سره وته فهزموهم بإذن الله د طالوت لښکر شکست ورکو جالوت او د جالوت لښکر ته ولې ځکه چې د هغوی ګمان په الله باندې څه ښه ګمان و چې الله به زموږ مرسته کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق رضوان په غار کې دواړه یوازې ناست مشرکان بالکل نږدې را رسېدلي خپې ښکارېدې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګمان په الله باندې څه لا تحزن ان الله معنا اے ابوبکر مه یېرېږه زموږ سره څوک دی الله دی ښه ګمان یې وکړو الله څه وایي فانزل الله سکینته علیه وایده بجنود لم تروها الله داسې لښکرې د مرستو دپاره راولېږلې د مرستې دپاره چې تاسو نه لیدې ولې ځکه چې په الله باندې ښه ګمان وکړو دی ونه وایي چې الله موږ پرېښودو نه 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 په الله باندې ښه ګمان ساته زکریا علیه السلام ته وګوره ښه ګمان یې په خپل رب باندې الله ول په بوډاوالي کې زوی ورکړو ابراهیم علیه السلام قوم ورته گزار کو او ورته گزارلو په وخت کې هغه حسبنا الله ونعم الوکیل وایي زما دپاره الله کافي دی په الله باندې ښه ګمان وکړو الله ورته هغه ور یخ کړو نو په الله باندې بد ګمانونه کول دا بعض ویل الله موږ لیدلي او پته نه شي دا ویل دا د منافقانو خبرې دي موحد مؤمن په الله باندې چېرته بدګماني نه کوي همیشه دا وایه والله به وکړي الله به زما دپاره ښه فیصله کوي الله به درته دا هر څه اسان کړي او ما تاسو ته یو قصه ذکر کړې مو هغه قصه دې کې به خیر اورېدلې مو زمانه که نه وه هغه قصه داسې وه یو باچا و د هغه سره وزیر و نو دا باچا زخمی شوی و د لاسې لګېدلی و نو وزیر صاحب ورته ویې باچا صاحب دې کې به خیر وي باچا ډېر غوسه شو دا څه بې ادبه دی زما لاس زخمي شوی دی او دی دې کې به خیر په دې کې څه خیر دی لاس زخمي کېدو کې خیر دی زما نه وینې بهېږي او دی دې کې به خیر سړی جیل ته واچو
جیل ته چې واچوي هغوی دې کې به خیر وي دې جیل ته تلو کې به هم خیر وي بیا باچا صاحب به ښکار له تو د هغه عادتو ښکار له ووتو دا وزیر به یې ځان سره ښکار له وو وزیر خو په ورځ نه و که نه وزیر جیل کې و باچا صاحب ښکار له لاړ نو په دې ښکار کې هغه حدود یې کراس کړو کوم چې د ده د باچایي حدود او بل ځای ته واوړېدو بس هغوی ونیو د هغوی یو بوت و چې څوک به یې ونیو د هغه بوت دپاره به یې حلاله و باچا صاحب یې بوت ووایي دی به قربان کړو د دې بوت دپاره قرباني به پرې وکړو بس چاړی را واخېسته په دې مرۍ ورته کېښوده چې څنګه یې حلاله و هغه یو اواز وکړو په ده قرباني نه کېږي ولې وایي د خو لاس زخمي دی دی پرېږدي سړی پرېښوه چې راووتو ګورئ وزیر چې وایي دې کې به خیر وي دې کې خیر و که نه لاړ ډاري کې وایي دا وزیر د جیل نه راوباسي دا ډېر ښه سړی و وزیر ته بیا معافي ته وغوښته چې زما نه غلطي شوې ده خو دا ته چې جیل کې لاړې دې کې څه خیر و په دې خو مو اوس پوه وکړه که نه هغه ورته ګوره باچا صاحب ته یې ونیوې نو تا سره خو ښکار له به زه هم تلم که زه بهر وم هغه ورته یو نو یې ته یې پرېښودي قرباني به ما کوله خو جیل ته چې زه لاړم وي بای کې دا خیر و چې زه هم بچ شوم ستا لاس زخمي شوی و ته پکې هم بچ شوې دې کې به خیر هر کار کې څه دی خیر دی